بسم الله الرحمن الرحیم قدرمند کتونکو سلامونه او پیرزونه زو نیاز احمد خان مشرق په سوات کې د یو بل خبرونه سره تاسو ته مخامخ یم قدرمند کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده معلومه ده موږ کوشش کوو هڅه کوو چې د سوات نه په دې پروګرام کې تاسو ته مسلې راوړو د دې سیاسي حلې ځلې راوړو د دې خاصتونه تاسو ته خو او دلته چې کوم خلک سیاسي حلې ځلې کې یغت نه تاسو خبر کو نننی په پروګرام چې ده هم زرا غلې ما د سوات یو بل خسته سیمه ده خسیمه ده او دا د منګورې سره نږدې فیض آباد امان کوټ ته چې داغي مسلې ستونزې تاسو ته وړاندې کو نننی پروګرام په دې وجه باندې مهم ده چې منګور سر خار ده لوی خار ده د سوات او ویل کېږي چې کله منګورې کم سیاست کیږي نو داغي اثرات په ټول سوات باندې کیږي او نن چې ده نو د خوشقسمتۍ نه موږ سره د منګورې ایم پی ای او د ډایرکټ چیئرمن په سره حکیم صاحب هم ناسته هغه به موږ دغه مسلو دغه ستونزو چې ده نو جواب ټیم ورکي وړومبۍ به چې ده نو د دې ځای کم مشران دي اره غونډ شوي دي کم هغه سیاسي خلک ته چې پوه دي دلته کې سیاست هم کوي د دې ځای په مسلو باندې پوه دي او وخت په وخت دغه مسلې په بیلابیلو فورمونو باندې هغه چوتۍ او هغه دغه اعلی حکام ترسي هغه سره به خبرې کوو او وروسته بیا هغه لزو ما سره چې کوم خیلاسته غسلاسته کوم مرګره ناسته ارشاد خان او ارشاد خان چې ده نو د لسو دولسو کالو راسي دلته کې سیاست کوي او دلته کې چې د بسلي ستونزې هغه الته کې راسي دغه نور مشران چې ناس هم سیاست هم کوي سماجی کارکونان هم دي او د دې ځای پوهان هم دي ارشاد خان ته بل اول ورزو هغه نو پښتنه کو ارشاد خان لومبۍ چې نو فیض آباد تارو پتا زموږ کسانو سره وکي امان کوټ فیض آباد کم یونین کونسل چې ده سمرا آبادی لري کم خلک بدی کې اوسي او دغه ژوند جواک پس ډول باندې ده دغه هغه موږ وایي معیاري ژوند کم روان دي په دې باندې وباسو کې ورسو بسلو رزو بسم الله الرحمن الرحیم د ټون لاول خو د مشرق ټي وي دلته په دې خيسته پروګرام ارګنایز کول باندې شکریا ده کوم او دویم بیا د خپل مشرانو د امان کوټ فیض آباد منتخب نمائندگانو د خپل درون میلما په لکیم صاحب شکریا ده کوم چې هغه دلته د مسایل راغې امان کوټ فیض آباد د منګوري سيټي په کوزوې مچ زړه ده نو دا به کم نه دا د پاقب کې پروت ده او د سلويغ زرا آبادې باندې مشتمل ده په دې کې ډیر زیات کمزوری خلق اوسیږي کم چې درمیانه طبقه دا هغه خلک دلته اوسیږي او امان کوټ کې بیا پکې پنځه شپږ زموږ پښتنو خیلونه اوسیږي دولت خیل دي میرا خیل دي عثمان خیل دي او داسې نور ډیر خیلونه دي چې هغه په هغې باندې مشتمل دي خو که زه دا ووایم چې امان کوټ فیض آباد د مسایلو اماجګه ده نو دا به هم کمه نه وي د هغې وجه دا ده چې تاسو د 2001 نه بلدیات شروع شوي د مشرف صاحب د وخت نه او بیا د امان کوټ فیض آباد آبادی کو تاسو ګورئ په داسې یو رفتار روانه ده چې نن آبادی لس زره نو دوه درې میاشتې بعد هغه آبادی پنځه لس زره ته رسېدلې په درې میاشتې کې پنځه زره آبادی خامخا سیوا کیږي او د هغې غټه وجه دا ده چې زموږ د شنګلې نه څومره رونه راځي هغه ټول په فیض آباد امان کوټ باندې دلته مقیم دي هغو خپلې کړې د هغو خپل خپلوان راځي او نوې نوې ځمکې اخلي او کورونه آبادیږي د هغې سره زموږ په هغه مسایلو کې هم اضافه راځي تاسو ته به زو یم چې په امان کوټ فیض آباد کې نن سبا د اوبو کومه مسله روانه ده هغه انتهایی کریټیکل ده موږ دا ګڼو چې یاره دلته مخکې دوه ټیوبویلې په فیض آباد کې وې درې په امان کوټ کې دي خو هغه ټیوبویلې هم اوس کمې شوې په موږ باندې ځکه چې آبادی دومره حد ته ورسېده چې هغه ټیوبویلې اوس موږ ته هغه اوبه نه پوره کوي بل ټول آبادی چې ځا هغه په غرونو باندې ده په غر کې چونکې بیا هینډ پمپ یا چینا بل سا ارینجمنټ کېدی نه شي زموږ ټول اثر چې ده په دغه ټیوبویل باندې ده مخکې به تاسو کتل دلته به ټی ایم اے وه هغې ته به زموږ یو نمائنده تلو هغې به تحصیل کونسلر به ورته وي یا تحصیل ناظم به ورته وي هغه به هلته مسایل حل کول د بدقسمتۍ نه چې کله نه زموږ نوی کے پی کے ګورمنټ راغلی دی هغو یو بله تجربه وکړه او واسا په نوم باندې یو پروجیکټ راغی خو زه به دا وګڼم چې هغه تر اوسه پورې لا فیل روان دی په خپل کارونو کې او د عوامو مسایل چې دي هغه ورسته ورځه سیوا کیږي په هغې کې څه کمی رانغی دویمه غټه مسله الحمدلله د بجلی چې وه هغه کوشش موږ وکړو چې هغه څومره حده پورې کمیدی شي موږ کمه کړه ټرانسفارمر یو اپګریډ کړې دریمه د صفایي انتهایی ناقص دغه روان دی چې زموږ سره په ثابت یونین کونسل کې زما اختر خان رور ناستې دی تحصیل چونکې دغه کوي ریپرزینټ کوي لس تنه زموږ سره صرف صفایي والی دي تاسو ما ته وویل چې لس تنه د هغه سر نه والا او د هغه سره پورې د څلوېښت زرو آبادۍ څوک کولی شي نو کم از کم صفای والا زموږ سره ډیر کمی دی واسه ته سترګې غړېږي وای نن اخلو سبا اخلو خو هغو ته بس مسایل تر اوسه پورې صفای کسان موږ ته نشته چې مهیا کې موږ ته درېیمه غټه خبره د سویګي ستلو پرشر ده چې هغې دپاره خو بیا انجینیر امیر مقام صاحب څه کوشش کړو بار انچ یو پایپ سوات ته روان دی موږ تمه لرو چې د هغې سره به انشاءالله دغه لو پرشر مسله حل شي په فیض آباد کې زیات تر په دې غرونو علاقو باندې په دې ورځو کې هم ګیس نه وي
نو دا سو مسلی دی نیاز خان چې دا ډیره کریټیکل دی مونږ ته زمونږ چونکې نن مشران ناستی د صوبای حکومت نمائندگان هم دی او دل دی او خاص سیټ باندې هم دی مونږ به تمه لرو چې د عوامو مونږ منتخب کړی یو چونکې مخکې به د ناظم سره ډیر اختیار و اوس په دې سیستم کې آ سیستم یې دومره گمبیر کو چې د یو کلی 41 یا 42 تنه مشران شي هغې کې بیا یو د یو پتمه بل د بل پتمه چیر دا کار به دی وکړي بل به دا وکړي په دې وجم دا مسایل ډیر شول زه پتمه یم چیر اختر خان به وکړي اختر خان پتمه دی چیر زما بل ناظم به وکړي بیا هغه ناظم پتمه زما د کونسلر صاحب به وکړي خو اختیار چې دی هغه د ویلیج کونسل له لاړ ویلیج کونسل وکړي هغه شان اختیار لا نشته فنډ نشته کوم چې حکومتونو وعده کړې وه په دې وجه لا سیستم زموږ هم فیل روان دی مونږ تمه لرو چې کومه وعده زموږ عمران خان صاحب کې پی کې ګورمنټ کړې وه چیرته دا سیستم به مونږ ډیر طاقتور کوو مضبوط کوو بی په کار ده چې هغه فنډونه مونږ لرا کی زه دل د ضلع کونسلر په حیثیت باندې ناست یم زما په یو نیم کال کې 30 لاکھ روپۍ فنډ راغی او په 30 لاکھ روپیو کې ورسره یو چټۍ راغله چې په دې کې به تو 10 لاکھ روپۍ چې دي هغه په هیلت لګې 15 لاکھ روپۍ به تو په ایجوکیشن لګې او 2 لاکھ روپۍ به تو په اوبو لګې نو ما ته دلته د اوبو انتهایي مسله ده او ما له راکوي 2 لاکھ روپۍ زه به تاسو ته خپل ای ډی پی وښیم نو ما ورسره د بلې زنانه فنډ مرګری کو 3,75,000 روپۍ ما ته د اوبو پاتې دي په 3,75,000 کې زه پیپ نشم اغستی زه به کې ټیوبویل نشم کولی زه به کې ټینکۍ نشم روغولی نو آیا دا څنګه سیستم دی په کار دا ده چې عوامو خو زه دې دپاره منتخب کړم چې ماله زما په ډور سټپ باندې هغه مسلې حل شي ایم پی ایس صاحب خو به وزګار نه هغه به کیدی شي هلته مونږ له لیجسلیشن کوي هلته قانون سازي به کوي په پیښور کې به ناسي خو دا کونسلر رور دا ناظم دا تحصیل کونسلر دی به ذمواري او هغو سره فنډ شته نو نو آیا دا سیستم به څنګه چلیږي نو زمونږ تمه دا ده چې زمونږ خپل درون مشر ته بیا وایو چې په صوبه کې زمونږ د پاره دا حق چوت کی چې کوم ناظمان ناغلي دي چې کومه وعده شوې چې په کار چې هغه هغو مضبوط کی او موږ له هم فنډونه راکړي چې قوم دا مسلې حل کړو ډېره مهرباني یو پوښتنه کوم بیا به ځو اختر صاحب له به ځو تاسو څه وایئ دا نظام چې مونږ خبره کوم کلم کوو د بلدیاتي نظامو کوم چې کونسلران دي او کوم چې ناظمان دي د هغې خبره کوو هغې دا وایي چې یاره دا نظام صوبایي حکومت پیل کړو تاسو څه وایئ چې دا هغې قصدن پیل کړو چې یاره د هغې د مرضۍ کسان نه دي راغلي که نه د مخکې نه دا یو آیني طریقه کار را روانو تاسو بحث کوئ که نه نیاز خان وایي په یو ځنګل کې دوه منظرې نه اوسېږي داسې په یو دا کې دوه سیستمه نه نشي داخ کېدی د مشرف په دور کې موږ وګورو نو هغه یو ډکټیټر وو او لکه نورو سره دغه نه و بیا نو که هغه سیستم وه ټیک ټاک اوس دلته زموږ صوبایي اسمبلۍ کې مشران ناست دي هغو غواړي چې یاره هغو نه هم عوام تمه کوي چې یاره فنډ دې موږ ولګوو موږ دا تمه کوو چې فنډ دې موږ ولګوو په دې کې اعتزاد راشي فنډ دومره یي نو صوبې له به څومره حق میلاوږي جی صوبې ته چې کوم حق میلاو شي هغه وزیر اعلی صاحب یا کابینه ولګي په خپل منسټرانو په هغې تقسیم کړي د هغې نه چې څه پاتې شي بیا ډسټرکټ ته راشي د هغې نه پاتې شي بیا هغه ویلیج کونسلو ته راشي نو آیا یو سیستم په کارو په کار دا ده چې ایم پی ایس ته دې سیستم ته ضرورت نه و ایم پی ای به ذمہوار و هغه د علاقې ښه خدمت کولی شو چې دا سیستم یې روغ کړو نو کومه وعده چې شوې په کار ده چې ایم پی ای له بیا ورکړي اختیار چې ته به قانون سازي کړې د فنډ سره به ستاسو بالکل څه کار نه وي خو زما مشر ناست دی دوی ته پته ده چې په کوم لیول فنډ تقسیم شو ایم پی ایس له هغه شان فنډونه ښه ډېر ورکړی شول او کم لاندې لیول باندې چې هغه دغه هغو ته هغه لیول باندې فنډ میلو نه شو چې موږ پې ټیوبویل لوغ کړو زما سره کم از کم دا اختیار نشته چې زه ټینکۍ روکم زه ټیوبویل لوکم زه بیا ایم پی ایس صاحب ته محتاج یم نو په دې وجه باندې سیستم کې لږ فلاپس دي حکومت غواړي چې دا سیستم دې ښه شي خو وسایل دومره نه دي حکومت سره په دې وجه باندې هغه فیل رواني تاسو مننه بل مشر موږ سره ناست دی مقام صاحب دوی نه پوښتنه کوو دوی به ټیک خبره وکړي چې یاره د اوبو څومره دلته غټه ستونزه ده او بله خبره ستاسو راکوو په حکیم صاحب دلته ناست دی تاسو غونته کې سپین روبو خلکو له اوټ ورکړی دی هغې نه اوسه ګیله ده چې دلته کې بیا راغلی تاسو ته پوست پوښتنه یې کړې ده دلته کې مې لارې چې دي د هغې چې ته پوښتنه کړې ده د اوبو ډېر خلکو ما ته ویلي ده او زه یقینا د نور محلې یو کس ما پسې دفتر ته راغلی و چې یاره دلته کې مونږ ته زنانو ته ډېر تکلیف دی اوبه چې دنو کربلا ده دلته کې چې دنو مونږ ته ډیزدې ټیوبویلې دي خو بدقسمتۍ نه دغه ځای اوبه نشته دی زه به خلکو ته کتونکو ته دا هم یم چې فیض آباد سیمه ده چې زیاته په غریزه سیمه ده لږه لاندې ده او دلته هغه خلک زیات اوسي چې غریب خلک دی هغې ارزان ځمکه کتله یا د ارزان د کرایه کورې کتلی راغلي دلته مقیم شوي پاتې شوي دي ارشاد خان مخکې وویل څه وایې تاسو د هغې نمایندګي وکړئ که نه بسم الله الرحمن الرحیم نیاز خان ستا ډیره مننه او د مشرق د ټیم ډیره ډیره مننه چې جو راغله زمونږ نه څه تپوسونه وکړو او د دې ځای راغلي ټول مېلمانه زمونږ ایم پی ایس صاحب ډېر درانه مشران ټولو ته السلام علیکم کوم زه
خو په زیاتو خبرو نه پوهېږم. دا به ووایم چې دا ږیره زما سپینه شوه، د هغه وخت نه والا تر دې وخته پورې موږ چېرته سکون او آرام بیا نه موندو. که د غره خلک دی، هغه خو ټول غریب خلک راغلی دی، هغو ته خو چې څونه مشکلات دي، د ګیس مشکلات دي، ورته د اوبو مشکلات دي، د بجلی مشکلات دي. کم کله کته په کلي کې چې کم خلک دی، زمونږ نکاسي ناقصه ده، زمونږ پنډونه نشته. موږ زه د مزدور کسان دغه سره یو کونسلر یم، دې خلکو په موږ باندې اعتماد کړی دی او زمونږ اعتماد په پلی حکیم صاحب دلی باندې و چې ان شاء الله تعالی نوی پاکستان جوړیږي، نوی سوات به هم جوړ شي. خو چونکہ هغه ټولې خبرې چې هغه من دڑک وختې او په هغې کې یوه خبره نه نوې راغله، بلکې د هغه زړو نه موږ نور هم لاندې شو. د لارو کوڅو تاسو خبره وکړه نیاز خان، زمونږ لارې کوڅې بلکې د اختر خان دلی دې وویل چې تاسو وزګار شئ، زه وایم چې تاسو خصوصي له دې ځای نه زمونږ سره لاړ شئ او تاسو زمونږ د نکاسۍ پروګرام وګورئ، زمونږ د اوبو د سکلو پروګرام وګورئ، زمونږ د بجلی او د ګیس پروګرام وګورئ. نو یو سړی دی چې هغه خو کاروبار والا سړی، هغه خپل هر قسمه مشکلات چې یې حل کولی شي، خو چې زما په شانتې یو مزدور سړی دی نو هغه به څه وکړي؟ هغه هیڅ هم نشي کولی. هغه ټاټ کې مزدوري وکړي که ځان اوبو اکثر اوس زمونږ چې کوم منګل دا این جی او والا سکویان کنه له هغه مکمل وچی دي، تاسو به پوزم په هغې باندې ډېر موږ ته آرام او سکون ملو شو. د ایم پی ایس ایم نه زمونږ ډېر غټ توقعات وو، زه د دې هغه دغه نه کوم، خو به هر حال دا به ووایم مخه ده کنه تاسو څه سکیم د لوکي کنه ناست چې څه اعلان وکړي. موږ ډېر سکیمونه ویلې دي، یوازې تنقید مې نه کوو، ټیک ته دنیا پوره کیږي نه شب دې سي یو سپیسیفیک هغه پوینټ او کې جی جی. دا زما په خیال زده سن 1965 نه روانې مې په سیاست کې ولا چلېګم، تعلیم مې نشته خو تجربه مې شته. ایم پی ایس مې پیژني، زه په دنه سره مطالبه وکم، دنه ما مطالبه کړې ده، زما مطالبه حل کړې نه ده، ته زما مطالبه کولای نشي. یا خو ولا د صوبایي حکومت دیو لا غشین ول کوي چې مالې راکې چې زی ولګم. منګه کونسلر راغلی دی صرف په نوم باندې د نایتوب د سوال جواب کارونه کوم. موږ ته نازیب صاحب ما ته وایي تاسو خان دا وګرځې کنه کم کم ځای کارونه نشته. ما چې تا ته کم کارونه خولي، تا کم په ایم پی آی پی ایم این آی باندې مال وکړو، تا کم ته حکومت نه مال 15-20 ما پیا کارونه کړو، ته زما نه ولي دوباره تپوس کوي. ارشاد خان ته هم د ټولو خلکو په سیاست سره چې نن نه بعد به د کونسلر نه تپوس نه کوي. کونسلر خو تاسو د خاورو نه لاندې کړی دی، منګ باندې خلکو اعتماد کړی دی، منګ له خلکو ووټ را کړی دی، د دې لپاره چې دا خلک به منګ له د خیر ښېګڼې څه کارونه وکړي. چونکه زمونږ د لاسه هیڅ کار ونه کړای شو، بلې حکیم صاحب 20 لاکھ روپۍ ماله منظوري کړې، د ماله ډېره غټه ښکلې پیکیج را کړو یو شل پیرې خو زه لاړم. خو چونکه هغه 20 لاکھ روپۍ د هغې خلکو لکه څنګه چې ارشاد خان وې، د حکومت دا کونسلران د پی ټی آی نه دي راغلي، په دې کې د پیپلس پارټۍ دی، د نیشنل پارټۍ دی، د مسلم لیگ دی، د جمعیت دی، د جماعت اسلامي دی، مختلف کسان راغلي، غیر سیاسي جماعت باندې پکارو، غیر سیاسي جماعت پکارو خو راغلي. غیر سیاسي خو نشته دی، غیر سیاست خو شته دی، نو دا کیږي هم د دغه پارټونه کیږي. خو دې مشرانو لپاره کار نه چې هغه خپل په انا باندې کار نه کوي، خپل انتقام دی یو پارټۍ نه نه اخلي، دا خو قومي کارونه دي. زمنګ قومي کار یو هم نه شوی، نه مې کوڅه شوی ده، نه مې لار شوی ده، زما نکاسي خرابه ده، زما اوبه د نالې اوبه زما په روډ کې بهیږي، د ښکته د کلي د نالې اوبه زما په لارو باندې بهیږي، جوماتونو ته خلک دي، د هغو کپړې بېرمازه کېږي، ماشومان پکې نشي ګرځېدی، بوډا و رنځور پکې نشي ګرځېدی. خا زما د غره لارې دي. نیاز صاحب که تاسو لاړئ نو تاسو په خپله باندې دا احساس پر راشي چې او دا دو دروغ نه دي ویلي، رښتیا ویلي دي. موږ له موجوده حکومت د اس قسمه زه دا وایم چې ماله زه کونسلر یم، مزدور کسان زما مزدور کسان ته کسان ته نه کاد ملو شوی دی، نه ته تخم ملاویږي، نه ورته نور څه ملاویږي، ولې زما حق نه جوړیږي؟ زه هغوی مزدور کسان یم، زه د مزدور کسان د طرف نه نمایندګي کوم. په کار دا دی چې حکومت مال د هغې ته د لنډاکي نخکته او د پنجاب په علاقه باندې کیږي، ولې مال دي ولې نه کیږي؟ خلکه کونسلران دي، غریبانان سره مطالبه نه شي کولی چې مطالبه کوي هر سړی په خوله باندې ورغلی دی. ناظم صاحب ته ځان السلام علیکم شل سلام او ته ورځې کوم، خندا زما سره خو سپنډ نشته، دوی چلو کوم ولې ولې نه ورکوي؟ دا موجوده حکومت دوی دوله پنډ ورکوي چې دی په منګ باندې ولګوي، منګ له دې پنډ راکړي چې په دې قوم باندې ولګو. ستاسو ډېره مننه. قدرمندو کتونکو، ماما خبرې وکړې او یقینا هغه ګیله من دی د پزلکیم نه، خو دا کار ښه دی چې هغه په پزلکیم صاحب په خپله دی او په اخره کې به جواب ورکوي. دلته کې وخت شوی ورګوټي شانته کې دمې نه وروسته نور مشران خبرې اترې کوي. موږ سره اوسئ.
جی قدر مندو کتن کو پروگرام کی اوزل بیا ہر کلے منگ چ دینو نن مشرق پسوات کی تاس تو مخامخ یو د بنگوری یو لو یونین کونسل پیز آباد امان کوٹ نا او دا غزه سپندرو بی مشران را غون شوی دی او خپل مسلو بنه باس کی او خوش قسمتی خبر ادا چ من سر د دې سیمه ایم پی ای او د ډایریکټ چیئرمین او د پاکستان یعنی پی ٹی ای د ضلع سوات مشر هغه هم دلته ناس ته پزلا کی مغینه بم پدغه اړه بنه پختنه کو ما سره چې کوم بل مرګره ناس ته اعجاز خان اعجاز خان هم چ دینو دلته کی سیاست کی دلته یو پارټی یو ګون سره تعلق لري خدا د دې سره سره د امان ګوټی سودین کې ده او د دې ځای مسلو باندې بدو ته چې دنو پوره پته معلومه اجاز خان تاسو بیا هر کله ما سوې باس روان دي کنه زموږ بد قسمتي دا چې د دې سواتو بیا د بنګورې چې کله ګرمي زمونږه بجلی نه چې کله یخني زمونږه ګیس نه او د سین په غاړه باندې مونږ تګیو او بنشته په غاړه باندې خو باسو شو ابا اغي وای او داسې رنګ یو شمیر نورې مسلې دي سوې سه جایزه علي چې را د مسلې ولې دي او د کمی مسلې دي او دا ولې حل کیږي بسم الله الرحمن الرحیم نیاز خان د ټول نه لول زستا سو د مشرق ټی وی ډیر زیاته شکر ادا کوم تاسو اپریشیټ کوم چې نن تاسو امان کوټ په زابا جو نن کونسل ترالی او زمونږ د دې مشرانو د دې سپینګرو د دې منتخب نمائندګانو د پریات تاسو اوري او زه ډیر زیات په دې خبرم خوشاله یم چې نن چیرمین سیمم تاسو په دې پروګرام کې انوایټ کړی دی نو دا هم ډیر زبردست خبره ده کله دې ملګرو مشرانو کشرانو سره مسلې نن د چیرمین سیم په مقام ناست دی به اوري دی به دې جواب هم ورکړي دی به دا حل کول کوشش هم کوي خو زه ډیر په افسوس سره دا خبره کوم چې دا ټیم تا ماته ډیر شارټ یو دا مسلې زموږ دومره زیات دي چې دا 45 منټ کټ ټوټل مال راکې دا به ختم نشي خو بهرحال مختصر ستاسو په نوټس کې راولم چیرمین سیم هم ناست دی د ټول نه لول په زه دا خبره وکړم ارشاد خان دا خبره وکړه چونکې دا منتخب نماینده دی اختر خان هم دا خبره وکړه هغه اختیارات کوم چې خان صاحب ویلو چې مطلب دا چې زه بلدیات کوم او زه په کوم مقصد کوم زه په دغه مقصد کوم چې مطلب دا چې زه د اختیارات نشلی ستاد لاندې ستاد ته ورسوم چونکې دا د کوسی د کلی د محلي د ممبر چې د علاقې په غم خادي باندې او د دې په کار باندې ډیر خپويږي ایم پی ایس ایف چې کمی اخو مطلب دا چې تعلیم یافته سړی په دې پوهیږي موږ په دې خبره پوهیږو چې هغه اسمبلی ته چې سي هغه د ملک قانون سازي بال دکې نو هغه زموږ بدقسمتي دا زموږ په ملک دا نظام داسې دی چې هغه ایم پی ایس ایف بولي چې کمکاري هغه پریدي او دلته ګرور موږ لارې کوسی کې موږ لو بکې نه دا کار نه دی دا د نمائندګانو کار دی نو بهرحال زه په افسوس سره دا خبره کوم چې هغه دا وخو بهرحال خدای ته به علمي خو زه خیر دغه نه راځم وګت بس خو مسلې لرازم مسلې لرازم مین مسلې لازم تاسو نن په ریکارډ باندې وګورئ تاسو په هیلت کې معلومات وکړئ چې په امان کوټ په زاباد یونین کونسل کې دا ټول نه زیات زیړې کم ایبټاټس سی چې وته وي هغه ستا په امان کوټ په زاباد یونین کونسل کې دا ټول نه زیات دی دا زیړې ولې دی دا سوجي لګي دا د ګندو وبونه لګي تنن چې زموږ سونه د ټیوبلې د پیپونو نظام وګورئ مکمل ګند دی کډری وته راوتی دی غول وته راوتی نه له وته راوتی دی په چیلو باندې بنشوي دی نو زه مارور چې داس خو بخل کو د بری بمبو کې راځي دا خو بخا مخه دی ته زیړې لګي نو زه د چیرمن سیب نه دا مطالبه کوم چې ما کم از کم زما حق نه رسد ته وي ما تا له دې د امان کوټ خلکو مینډیټ درکړې تا د یونین کونسل 15 باندې غټلې ته ریکارډ راوړې امان کوټ یونین کونسل ډیر زیات اوردر کړې تا له خپل ورکر نه خپل ملګرو نه تاسو څنګه د مشکلو خجی دا ارشاد خان د ټیوبل خبر وکړنه په فیض آباد کې دوه ټیوبل دي په امان کوټ کې درې ټیوبل دي چې په امان کوټ کې کوم دوه ټیوبل چې دي نو هغه یونین کونسل زموږ په بنگلاديش امان کوټ په زابات مشتمل دي نو کم د میرا خیل عثمان خیل دولت خیل کم ایریا چې نن دوټي ویل ال تاغو د وسره بنگلاديش کم دی پیریانو جې خلک چې دي خو مطلب دا زموږ د سخا چې دا طرف چې دا یا مطلب دا میاګانو چم چې په دې باندې په میاګانو چم کې یو ټي ویل لږی هغه بلې پینو دا غنیو کنکشن دی په زابات سپټمبر غلې په تل ریکارډ پروت دی زبې تاسو هم خېما ایو دقته د کو زمان کوټ دکان پورې تل نو زه بار بار دا وینا کوم او په یو ځای کې زموږ ملاقات شمه چیرمن سپن وټس کیم راوستو چې دی علاقې لته یو ټي ویل کم اس کم ضرورت ته نو زما دی رور ماته دا پټم وکړه دا تاسو د بیا دی چې په مان کوټ کې زما کې نشته مې د زما کې زمو ارزم خو ته ټي ویل منزور کمای سرکار د 30 روپۍ ورکې ار سډیر دي خو بهرال دغه هم کې عزت او دا مطالبه کوم چې پورن مطلب دا دی حکومت په ختمېدو ده سلور میاشتې پاتې دي یو موږ له امان کوټ له بالکل ټیوبل منزور کړی شي د دې سره سره زموږ د پیپونو نظام مکمل درهم برهم دی اختر خان خبر وکړه سلک ډیر کار پکې دوه یا غشي موسوسه تا ول کړې مطلب دا ما معلوماتو کو دا واسه د کم تر پر اله چاره وستنو هغه مطلب دا چې د چیرمن سیب صوبای ګورنمنت پترو باندې راغلی دا کم اس کم دغه اختیارات کو میټې لبیا ورکه مطلب دا چې دا کونسلران خو زم د لارې کوسی صفاقي کړه په لس کسانو باندې د اختر خان خو لاوي چې کار کیږي صفاقي خو زم د په خوده قسم چې زخپل محلي لزم دا کم خوشاله مال چې د کورن سره ز په زور باندې صوبیدار سیب تو ام کسان نه ولي دو ګنا نه ده زم دغه نه لچې رستا چې نه پیریانو جن راغلی نه صفاقي صفای نشته را ډاډ چې کم دی خراب پروت دی مطلب د دې ښه حل دی دا مات کده جوړ کده او بسیده کده به اوزي چاته ورور د دینه علاوه دویمه خبره بل ډیره اهم زده خبره کومه کله چې دوه امان کوټ یونین کونسل ته
جنازگاہ راوڑا جنازگاہ اللہ گواہ یا کنسلران صاحبان پکیم ناسو ما ډیر افسوس وکوچ یا رورا منگ تا دا قبر ضرورت تے منگ چی مڑے وشی منگ مطلب دار پدی مخبرو کی منگ گرزو قبر نمی لگنو اڈو کی رو بس خپو تو سر خخو او یا لکا روپے منظوری شیدی مای زمان دا سوال واورای لگ از مکا والی دا پنزوست قبرون از مکا والی ټیک د جنازګا به بیا کیږي او جنازګا جی اغه زه ترال چرمن سه په نوټس کې راولم او یبمو چې ننوم جنازه کیږي نو تاسو ټول په دې خبره غوایئ د امان کوټ په ځابات داخله کو چې په روټ کې کیږي اغه جنازي ته خو چا جنازګا ته خو چا جنازه ونه خېجه ولا يرور ټیکادار چې کار شروع کو نو لس لک روپۍ چې ولګول بیا لار نه وا د میاګانو صاحبانو د امان کوټ په چاګانو د غو په جیدات کې ویلارو اغه چې موږ سوال مينت وکړو ولارته موږ جیدات په زور ونیو ټیکادار وی غر کېګم لس لک روپۍ می غر کېږي ما چې ویول چې جنازګا دلته ناکام ده دلته د قبر ځای نشته موږ ظلم مکوې موږ د دلته کې مطلب دار چې مغبرې لسمکه والے نو اویا لکه روپۍ زموږ د پاکستان ګورنمنت په زول د صوبې ګورنمنت لاړې د دې په زموږ لسمکه پکار او چیرمن صاحب ستا ازاله بم پدغه سجی تنقید نکوم خو تنقید برای اصلاح نن کومه دا اوپن فورم دی او چیرمن صاحب د تاسو ریکوست کوم چې کم از کم اسه خو چې شی شوی دی وس د سره مخشته وس امان کوټ په زاباد یونن کونسل لوالا جنازګا زمکه ولا والا کدی وې نشته زور تخیم دنیا شي زمکه دی پوه شوې تستا پیدا ده تا د دوه پیدا سوال مطلب د عوامو نه اوټ غوړي دی امان کوټ خلکو ست سره ظلم سکړی دی جی نو زمون کم اس کم دغه خبره بالکل ز اتفاق نه کوم مطلب دا چې یو دا جنازګا چې دا مطلب دا اسی کندر پروت دی کسو ګزان په کار راولې ز ته د چینل په ذریعہ باندې تم ځان راولې فری شی پروت تر جنازې پکې نه کیږي نو موږ ته جنازګا پورن وشي د ابو دا مسلې اسمره چې پیپونه دلته کې دی مطلب دا لکه دا پیپونه موږ له پورن چینج کول په کار ځکه زمون بچی تباشو زمون زنانه تباشي موږ ته د ابو نظام درام برام دی او د دې سره اخیری خبره ز دا کومه چې د لارې کوسو به زه دا خبر وکم چې لارې کوسی شوي دي خو په مخ مله زه باندې کیږي او زه به تاته دا لارې کوسی خیمه چې کومې لارې کوسی نه دي شي ولې نه دي شي یا سیاسي خلک ته پکې یا دغه مسلې دي پکې نو دا غینه خاورې جوړ شي دره او هغه خلکو لک حق دی دا ورکرم حق دی او بل دا زما په امان کوټ یونن کونسل کې ډیر غریب مغرب مخلوق پروت دی دا ټول د شنګلې په دی پیریانو جه کې پروت دی ډیر جی که زمونږ دلته کې سزا کې پوسټ موست روزینه امان کوټ لپاره کې چا یې سند ورکړي چیرمن سه بي سي به ورکړي بالکل به ورکړي دی بس ماته په ریکارډ سره مې ورکړي به خپل ورکر لې ورکړي دا نو زه دا یم چې ورکر لم ورکوا خو دی غریب قوم لپاره کې مې سو ورکو کنه زمونږ دی قوم حق دی زما کم اس کم دا دوه مسلې خو نیاز خان چیرمن سه دی نوټ کې ځان سره یو مکمل پیپونه ری چینج کی او کله دا ټي بي لې نشي کول دا یو ټي بي لې موږ پورن بالکل زم چې نن د اعلان وکړي چې د ما د نن پروګرام کې دا منزور اجاز خان تاسو ډیره مننه شریف خان صاحب موږ سره ناست مشر دی او دونه پښتنه کو اجاز یو خبر وکړه چې دلته کې د ټول نه سیوا زیړې دی او دا یقینا خبره ده چې دلته کې د زیړې مریضان ډیر زیاتی بیا دلته ډینګیم ډیر زیاتو په سوخ کې زبر دوه دا پښتنه کومه چې دلته یو خوړ بهږي او دا چې د مرغزار ناراضي او ډیر پاک په سوخ کې تاسو به یاد شي چې دا لمبلي به پکې می زنانو به کې کپڑے مینځلې اوس دا خوړ نشي غنده نالې جوړه شوې ده پته چې لکه پښتنه وکړه چې دا کې سمسلې جوړ کړي او بیا دا خوړ په منځ کې خلکو کورونه جوړ کړي دي ازمه کې سرکاري نیولې دي حکومت څه شو حکومت دا ته پوس کوي کنه کې سرکاري وټه پرې خو دي دا پای کې دنه جوړ کړې شوې سونه پوری تاسو د خوړ مطابق وي نو دا څه د اوس نه نه شروع خود عامر غزار نواله او تر دو مطلب قمبر وڈی گرام پوری زیب زیب آنی دائے کروشمنٹ کی گیا مطلب دائے چی دقائی او کمیٹی چیز امونگ دا اگا خاموش تماشائی ایرگیشن والا یا نور سوک چیز سو کوئی زمان اختیار نہ دے سو کوئی داغی اختیار دے او دغرا پسر کی کسو خخ تک دی نو باغا پسی بنیق سڑے ور روانی وی بھائی تاسو نقشن دا جوڑا کڑی دا چلو نے دے کڑے دا چلو نے دے کڑے نو آغا جی موری خو کم از کم آغا دا کمیٹائی دا یا دا آغا متعلقہ کم دا داغی دا پارا چھ کم ڈپارٹمنٹس تی دا داغوی دا نو بہر حال پکار دارا چھ دغا زینو کی سوک کار کئی یا داغا کئی چھ دا حکومت دا طرف بدا پابندی چھ رورت دا دی نقشہ جوڑا کا داغی پا داغا بانی لکہ سنگ چھ ننسا با سڑکونا کلاوی گی اوشلی راشلی او طرف تا نو پکار چھ پین مقا بانی اگا کار رکاو کی نو بیا با انشانلہ چھ زیم چھ داما سلی با ہی نو پونشوی او کا غواری حکومت ضرور دے داشتا ہم کولی شیار سچی اغه غواړي نو کولې شي دین علاوه جي سونه د وبو دی خبر وکړه کبه دې مونږه د سبا سارا پوره د ماخام پور لګیو د دې مسلې حل لا نه راوځي پته نه لګی جره روان پر لیکن سه وخت په کم تیر شي اي آینده ک نور هم خدای دې اغه کسرا ولي چې زمونږ د دې قوم زمونږ د دې ملک د دې د خیر اي پدې کې مونږ دا پارٹی بازی نه کو زمونږ ټول دیو بل سره رشتہ داریا نه دي خپلوان یو دي خو هغه کار دی خدای پاکو کې پمږ دی هغه کس خدای پاک مسلط کی او هغه مشران دی پمږ باندې خدای راولي چا دې قوم د پاره د بهتري کار کوي هغه هر سوک چي دی خو بهر حال س کارونه دی خپل کوشش وکړي دي
سزمونگ اختر خان دلی ارشاد خان دلی خپل کو هر سړی بخپل خپل زیبانی سماجی کارکونانو بخپل وسمانی اپنی مدد تاب کړی دی بهر حال دا کم مین مسله چې دی زما د مطلب چې دی خری وی نو هغه دا دا چې د دې دا شته کمې پیپونه چې دی دا خو کم از کم ستاسو په اختیار کې دی ډپارټمنټ د سرشته د کمیټۍ واسه والا د سری دا نور زاړه د کمیټۍ خلک د سرشته هغه راولې چې دا پیپونه کم از کم که بدلوي نه خو لګ لګ سامان به پکې لګي دا خو د دې نالونه راچوت کوي چې کم از کم دا اوبه صفا دي شته و ټینکو ته ځي او بهر حال د بجلی د ستنو زموږ مسله ده د سیټي میل نه بلکې د امان کوټ د اختر خان دلی د زین رواله د غرد لمن تر د اغه اینډ اپ د دې یونین کونسل یو ستن یو دلته د نو بل سر پته نشته نو کم از کم د بجلی د ستنې دا معمولی معمولی خبرې دي چې دا د سہولتونه تاسو ورکې نو موږ ډیر مشکور یو او تاسو په ساتت باندې او دغه د تاسو کوم د خوړ خبر وکړه نو دا څه د اوس نه نه ده دا د زمانې نه دا شی شروع ده په دغه باندې خو پابندي د ډپارټمنټ په کار ده نه د اختر خان په خوله بندیږي نه د ارشاد او نه د فضل حکیم صاحب ټول سپارشي دغه دي او یو مې د صحت کارډ په سلسله کې د دوی د دې مرګرو نه او د دوی نه دا ګیله ده چې کم از کم په دې علاقې کې غریب خلک ډېر دی زیاتو غریبانانو ته چې د هغوی وس نه کېږي صحت کارډ هغوی ته نه دی ملاو نو که پرس که تاسو مهرباني وکړئ هغه بلاسه د پارټۍ نه بالاتر هغه تاسو هغه سړي ته ورکوئ چې هغه د هغې اقداري دا بے حق خلق کو پکې اغستی ادی مهربانی وو کی زور در دی چینل په ساته تم چا دی خپل واپس کی خپل ڈونیٹ ٹی کی واپس ہو دی مشرانو تا او دی دی دا نوی کسانو لور کی چدا غریبانان چ دی چاغی دی غټ غټ مرزونو علاج په اسانه باندې کو تاسو ډیر مننه شریف خان صاحب مراد خان مو سره بل ناس ته ملګری ناس ته دونه پښتنه کو دونه چې کومه مسلې پاتې پاغي باندې باسو کی چې آیا د ظلمو د پاره دلته څه شبی دی کنه دی روزګار د پاره دلته څه شبی دی کنه دی پی ټی آی ویل کی چې ظلمو لړ خوټ ور کړی دی او سره ډیر پنر باندې ولړ دی د غرنګ نور یو شمیر ستونزې دی د تعلیمي په لحاظ سره تعلیم په لحاظ سره دلته کومه ستونزې دی هغه تاسو باس کولای شئ جی زما خپل ایم پی ایل یو سوال له ماته لګ متوجه شي جی اول نه سوال زما د دادې جی چې بس خا چینه کی زمو امه پاچا مالک زمو یو سکول لې جی باغه برنده پینشت راو دن نه پکې 200 واړه سبق وای او تاغو لزتا ته سوال کوم مینت ته کوم چې تاسو اغول 2000 یا 3000 پټه زمک واخلې اغول ال تک سکول جوړ کئ بل دادې جی مونږ لس پنجار بچا او عدنان بچا مقبره اغست و جی اغه تلار نشته دی زدا ته مجی بغره کی تاسو به صرف سیمټ واچوي زبا دا ټول خلق راغون کم د خپل کلی دا لار بوله مونږ جوړ کو ټول خلق مونږ لا ټول پښتنو لار را کړی دا دریم دار سیټ کارت مونږ لا زکه غم وکي جی چې ز په دویمه په دریمه شپه باندې خام خاص پتال ته زما نو زه چې ابل اوس اکسیډنټ وشو ته شړیخ په ماته شو نو هغه ماته ډاکټر وست رد سیټ کارت شته نو تاغه نو عجز او د خدای تعالی عجز دی بل سرورمه خبره دا ده تاسو دا نالې ردی پیزابات لواله ته دغه پوری و هغه اکسلیټر هم په سراوسته والی دي نو هغه نالې ټولی بند دي غټي ار سی ورته ارتا وکړي دي نو اکثر ز پخپل سپا کوما نو دا دغه ټیکدار راونی سي جرمانه کوي وای دا تاول دا دومره ماته ولي او بوس په سړکونو کې بيږي نو زه تاسو ته سوال کوم چې زما دا خبرې نه دي چې دا په خپل نوټس کې راولي بل دا دی چې په دې غر کې تاسو کار نه دی کړی تاسو پار تقریر کوی زما له الله تپوس کوي نو ستا له الله په دې باندې هم تپوس کوي چې تاسو دغلته روغې روغې لارې وکړي په او په غر کې هم کار ونه کړو او په هغې باندې هم دوباره سیمټ واړول نو جیره دې موږ له جواب راکړي ځکه چې خلک غرق شو او غر کې کار نه کیږي خلک رارتاویږي تاسو ډیر مننه قدرمند کتونکو زمنګ پروگرام رواني مشرق په سوات کې تاسو ته مخامخ یو او د فیض آباد امانکوټ سیمه نه تاسو ته مخامخ یو د غیستونځي مسلې باندې مشران باس کوي ودلته وخت شوی د ورکوټي شاندې کې د مې یو زلبیا د مې نورسته بچیدنو په ځل کېم صاحب چې د ډایریکټ چیرمن دی د دې منتخب نماینده دی ایم پی ای دی انا پښتنې هم کو موږ سره اوسئ جی قدرمند کتونکو یو زلبیا پروگرام کې هر کله موږ ناس یو د سوات منګورې لوی خار نږدې یونین کونسل فیض آباد امانکوټ کې او مشران راغونډ شوي دي باس کوي په دې باندې چې په مسلو باندې باس کوي او یقینا کوم چې دلته کې ایم پی ایس هم ناستې نور مشران هم ناستې هغه چې په خپله ناستې او هغه ترخی خبرې هغه په خپله اوري دلته کې چې موږ د هرې پارټۍ تقریبا کوشش کړی چې د هغې نمایندګان یا عام خلک هغه راشي او هغه خلک راغونډ کړی چې دې خلکو لوټ ورکړی منتخب کړي د مسایلو
ویلو لپاره لګری دي وړاندې به زه ورځم عدد دوه ملګری دي هغه نو مختصر تپوس کو بیا به چې د ایم پی ایس پوښتنه کوو د هغې نه به کوو اکبر حسین خان مو سره ناست دی اکبر حسین صاحب نه به زه صرف دا پوښتنه کوم چې پی ټی آی ته د ظلمو پارټي ویلی شي زلمی چې دی نو په دې کې ډېر زیات تیز دي هغې چې دی نو د یقینا دې پارټۍ له ډېره وده ورکړې ده قربانیانې ورکړي دي او ظلمو دا پارټۍ را جمدی کړې ده په عمران خان مین دي په دغه پارټۍ په مشرانو مین دي او د بی ویژن باندې مین دي دونه به دا پوښتنه کوو چې یو اعلان شي او پی ټی آی حکومت ویلي وو چې موږ به دلته کې چې دی نو د لوبو میدانونه جوړو ظلمو ته به روزګار ورکوو هغې ته به مواقع ورکوو په دې باندې به دوباس کوي جی تاسو څه وایئ په دغه باندې د امان کوټ کې څه شوي دي داسې او څنګه چې تاسو وایي چېر پی ټی آی والا د یوت په باره کې ډېرې خبرې کولې او هر یو یوت او ینګ کسان چې وو بلکه ماشومان ورسره هم دغه دپاره منډې تړلې شروع کړې وې حالې زر ورسره خپلې شروع کړې وې جلسه جلوس کې منډې تړلې والې نن سبا چې موږ وګورو نو په هغې کې تقریبا 0% په هغې کار شوی دی د سپورټس په باره کې یا د یوت نوکریانو په باره کې یا د نور د هغو سره د اهلي ځلې چې وي د هغې په باره کې بالکل 0% کار شوی دی که په دې نورو باندې تاسو مشرانو خبرې وکړې په هغې باندې موږ ډسکس نه کوو زما په سواد کې سپورټس چې دی د ټولو نه زیات اویلیبل دی ښه کرکټران دلته شته فوټبالران شته ګراؤنډ زموږ صرف دغه یو ګراسي ګراؤنډ دی چې هغه اکثر په کې د جلسې جلوس د وجه نه خراب شي هغه کانټینر تر اوسه پورې دلته پرتی ده او چیرمین صاحب ته په هغې کې یو څو پیرې درخواست شوی هم دی د فوټبالران کسان به دلته ناست دي دوه ته ریکوست کړی چې دټ کنټرولر د دې ځګن لرکا حالانکه تاسو دلته جلسه جلوس وکړو دا نه لري که هغه لري نشوي د سپورټس په باره کې دلته چې د سمر کرکټران دي ماشومان دي پیسې لري نسبه شروع شوې دي باقي کې چا سفارش نه ده کړې باقي کې چا د دوه منډه تر نه ده والي چې د یو زمنګ یو ماشوم یو مخکې لري سپورټس مین مخکې لري چې هغه په خټیمانو کې واغستې شي زمنګ دوته دا گزارش ته چې کم تاسو وعده کړې وي کم سکم باقي کې خو تاسو یو 10% 15-20% کار وکړي چې تاسو اعتراض نه رغيږي د وخت کمې د وجه نه بزاخ ډېر زمونه دا په موږ یې ساندې بل مرګره راسته شای ملک تاسو خپل هغه غیله ورکو تاسو نو مختصر وایو تاسو سوال غواړي په دې موقام باندې ډیره مننه جی نیاز صاحب او تاسو د چینلوم ډیره شکریا ادا کوم چې زمونږ دا د دریو کال وړاندې سترګې تن تاسو په دې خپل چینل باندې مخامخ کوي د عوامو د عوامو تمنګ ډیره وادي کړی او ډیر انتهایی لکه دغه وسره کړو چې مونږ ته وټونو نه مخکې خلکو وی چې مونږ بوته مونږ بدل ادا کوو مونږ بدل ادا کوو مونږ هغه خبرې اورېدې په هغه وساست باندې مونږ دې خلکو ته وی چې مونږ بدل ادا کوو مونږ بدا کوو مزید هغه ایس نه دي شوی مونږ په ځلاکیم سره ابتدا سوال کوو او مينت بده کوو چې مونږ لا یو په دې روډ لپاسه یو پل د ټیمانو یو کده هر سي خو چې دا مونږ له لازمي وشي جی چې د وړو ژوند بچي او مونږ د دې نه خلاص شو یو ګرون چې زموږ په سيټي مل کې او په امان کوټ کې او فیض آباد کې پدی کې یو ګرون نشته جی ډیر مننه قدرمنو کتونکو موږ سره چې دین په ځل حکیم صاحب ناشته او کوشش کوو چې هغه ته سیوا ټایم ورکو وجه دا چې سوالونه بلا جمع شوې دي بلا ستونزې دي دین وړاندې حنیف خان موږ سره ناشو دا غي مننه کوم چې هغه چې دین خپل مشر لاغه وخ ورکو خپل چې هغه جواب ورکي په ځل حکیم صاحب زمواروم دي په لاس کې اختیاروم شته د ډایرکټ چیرمنوم دي د پی ټی آی د ضلع سوات مشروم دي په ځل حکیم خان تاسو یو ځل بیا شکریا مننه خپل هغه شارټ وخت او زما په ورکوټي وینا باندې تاسو را لای ړومبۍ پښتنه د دې خلکو دا ده چې هغه یقینا تاسو په نسبت باندې زما په نسبت باندې چې انتهایی ضروري ده پاکې اوبه جدید خلکو ته پاکې اوبه نشته که دا مانکوټ دي او که هغه د فیض آباد دي او کومې اوبه چې اویلیبل دي هغه دوی چې دا ګنده دي دغه باندې تاسو وایئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه د شکریا ادا کوم د ټولو مرګرو او څومره چې د فیض آباد رانه پښتانه مشرانو ځوانانو د زړه له کومې السلام علیکم اصل کې موږ زرم احساس دی چې زما په خیال چې ډیر کم خلک پوي چې د هغه د ارمان دی چې ما د خپل علاقې نه د انګلینډ او د امریکې نه بهترین یو ځای جوړ کړی او دس هیڅوک هم زما په خیال نه وي هر ای ټو زیډ هر ریفالټی کسي خو د مسایل د وجې نه مسایل ډېر زیاتې وسایل کمی خو زه دا خبره کم از کم زما د مشرانو خبر وکړه ما ته ځان ځان ځخ کاره شو چې ما ډوڅه کار نه دی کړی خبرې ما ته ځان پخپله ځخ کاره شو خو ښه خبره داره چې زه رالم زما دوه بجې میټینګ وو تا ما ته شارټ ټلیفون وکړو په میپل کې هغه سړی نشي کېناستی د عوامو په منځ کې چې څوک غلي دا خبر یاد ساته کم لیډر غلي بېمانه نشي کېناستی الحمدلله دا زما مشران دي دا زما لپاره قابل قدر دي په دې کې هرې پارټۍ والا ناستی یو کس دا نشي پاسېدی چې دی په ما پسې راغلی که کار مې ول نه دی کړی خو عزت احترام به مې ول کړی د خپل ما د حیثیت مطابق به مې کار مې کړی لکه سوال نه پیدا کېږي که ما دا کتلی چې کمې پارټۍ والی دي اعجاز خان یو ګیلو وکړه چې یاره دا یو پارټۍ والا خو صحیح خبرو له براشم اولنې ګرون خبر لپاره شنه جوانانو زه هم والی سوات یو ګرون جوړ کړو غټ د ټولوري کوم خبر الحمدلله چې زه کوم زبول الله سبهم ایو د پیټي ګورنمنت جوړ کو
تیرشی گورنمنٹ دا کالج دا پرزما کا استیو دا بائی پاس کی ډیر غټ ګروند دی زه ولګه ما کالج له بل ازمکه او 20 کناله کې مونږ واغسته په تختبان روډ باندې هغه ما ګروند تکړه دا ما دې خار د پاره کړه ډیر غټ ازمکه ده تاسو کته شي کچانې له لاړ شي بل والی سوا چې کم ګروند جوړ کړو په دې کې یو بلډینګ جوړ شو دا غنه بعد پچا کار جوړ کړو اوس چې زمانه پاسې لاشه په کم از کم 10 نو 12 کروڑ په بوري ما دې دوله ور کړی برم کار روان دي د کرکټ په دې کې هم ډیر دستي ټندر شیلتم کار روان دي دا فیض آباد او دا زما بخل ډیر کم دی چې 5 منټ کې بیا د خلک رسیدې شي ګرون ته فیض آباد کې بیا دوه دا خبر وکړه چې را مونږ ته کار نه شي د ټول غټ کار زته اوس له خوشخبری در کوم که نه خبر شي نو دا خبر شي چې تاسو په کونسل کې ما 8.5 کروڑ روپے په ایجوکیشن ولګې دی آی سیکنډري سکول مې دل تر راوړو او دودیا تا لیف لیبرټری مې ته کولا وکړه ارشاد خان نست کې دروغم دک نه دا شته کنيشتا نه نه د یومن دلته د دې سره ټشته جی فیض آباد د یومن فیض آباد د یو ټشته او د دې پول په خوا کې سکول لګه استاد شو زال سوین کونسل پر دوست تاسو بچی پکې داخليږي تاسو خلک پکې داخليږي لسم یو لسم کسان غریبان خلکو پیسې به سره نه بل مې دلا تاسو ته مخامخ یو غټ کالج بل کولا کو کم چې موږ وتا بی ایس بلاک وایو بی ایس کالج مې ته کولا کو ډیر غټ کالج دی والی سواد نه بعد مې د غټ کالج کولا کو دا خان مې تخته بند پر روډ باندې صوبای حکومت بډ کالج کولا کو دا ګوره بازی نیم خبرې به موږ او رومو زما د بم اوري ز مال الله غټ سینه را کړی دا زبستا سو اورم تاسو ډیر خوږی خبرې وکړي ګوره غلط لیکه خبرې نه شي که تاسو ماته د دین ډیر ترخی خبرې مو کوي کنه زمم دا اورم دا غي وجه دا چې لیډرشپ کې برداشت ماده نه لیډرشپ نشي کولای ابیا زمونږ یو خپل ولیدا یو رشتہداری دا بل جنازګا چې ما جوړول ما ځان نه جوړ کړي د ارشاد نست دی گوا دی شاید چې اختر خان وو کنه درن ير دی ما ټول خیلونه را وختی دي د شي ارشاد خان د امان کوټ د پیزا وا ټول خیلونه می را وختی او هغه پیسې لکړي ما نه د کړي پیسې ما نه د کړي پیسې ما وته وی پیسې ما نه د کړي اکثریت خلک شاید کې اجاز خان بګی نو خدای اجاز خان ترونه بګی ناسو چې تر نه سي پلار نه سي اجاز خان ته ضرورت نشته د اجاز خان پلار بګی ناسو چې پلار د سړي زوی ته بګی ضرورت نه پلار بګی ناسو ترې بګی ناسو نور تر ځا مني زمام مشران دي د مشران دي مونږ یو خلک یو اپ کې ناسو مونږ ته چیرې کوشش وکړي چې بده سرک مان ته لپاسه جنازه جوړ کړي په سرک نه کیدا بیا غو دا پیسې لوکړه زه راوستم ډیر شاد خان راوستم نه نهسته که دروغه مخامخ نهسته دا ځای خو خو ما په دې کې 70 لک روپیو کې جنازګاه جوړه شوی نه ځکه به جنازګې نه کوي ان شاء الله تعالی پاپته نیمه کې ولا زدا جنازګاه افتتاح کوم تاسو به از اری پالټه ولا زما سره بیا بکوم بل نه ټول بل بل یوم وس ما نه وره وس تاغیل راځي مالک کړی دا مالک کړی دا روډ نه دا الله چوک نواله تر د اغز پورې دا ولا زو جوړوم دومره خراب په نکاسي او په دې کې شک نشته چې زبر بری په زباد روډ راتلو بری باران به چوشو دلته به وبې دي د پیادو د پار بلار نو دلته بوله ز پټو پاتوم د سکول مخ ته جوړوم او ان شاء الله تعالی دا سر نو لاغ زی پوره دا کم روټ چې دا به وتا جوړوم ما نکاسي به وتا جوړوم ارس اوس وړي وړي کوسي په ماته زس سم یار چې وړي کوسي په 2 لک بدرې لک جوړي دا الحمدلله لز دولس کسان ټیمان دي دا نازیم ناشته دا زمانه ضلع کور سر دی دا زمانه تحصیل کور سر دی زما دي زمانه رقام دي زما دي قام بچي دي زما خپل دي زما بل غم خادي ده بل سره پالټي په خپل سي دا خو یو گیم نه خلک کو کی سوک دې مونږ بل عزت کو دا وړي وړي کوسي په کار دی چې دا دو جوړ کی او غټ کار زړه تبسم ويم چې زما د لایقي زما سره پړني ز چرته انکار نکوم د دې زنه والا دا غسي پور ولا روډم جوړوم د ګرون نوالا د دو دو یو کوسل له د ګرون نوالا تر داډي پوری دشي دا ګرو دا دسي دسي روډو چې بدی کې رشکنه شوتله دا مولا دسي تر کولی کړه د دوی نه سبا خبرې دي دوه مخامه خبرې دي ها د یو ټوبل مول شروع کړه ما ته بابو شرت خان وی چې کبرس کدا ټانکي بره تله لک پې پوت کم دی مې دا بم در کم دلته مول ټوبل تقریبا څه کم یو نیم کروڑ روپۍ دی 1 کروڑ 10 تک 20 تي زمانه اوسېر دي دا ټوبل ول سٹارټ ته ما دا الله نو امید ده چې 15 20 ورځې کې به ټوبل سٹارټ شي او زه دلته اعلان کوم چې څومره زنګ پې پونه دي دا د انسان د صحت لپاره دا د انسان دا زما بچی دي دا سوال نه پیدا کیږي چې څومره زنګ پې پونه دي زه ان شاء الله پرامیس کوم اکثریت په 100% کوم 100% په دا ناشتي او ځازنه مې چې سوکتي راشي ار سوکتي راشي ان شاء الله تعالی زنګ پې پونه دا به موږ چینج کو نیو بوته لګو دا خبره بالکل ټیک تا دا وبو سکیم ده د وبول اعظم وبو 45 ټوبلې په خول لا ټي ام اي دسي دسي چې په دوی په اخبار کې راځي ماته پته نشته اخبار کې روزانه راځي زمما په خل ما تحصیل ممبر ناظم صاحب ناشته ده ته پته لا دسي وې 45 ټوبلې دي الحمدلله 45 ټوبلې کله چې پاکستان جوړ شوی ده
45 ټوبیل دي ما په سلور نیم کال کې 32 کروڑ په ټوبیل اور کړی دا تاریخ خبره ده او تقریبا 80-90% کار پکې شوی دی او ډیر دستی د چاغه ان شاء الله تعالی په میاشت ودرې کې پنچن شي او د دې ټی ایم ای سره ټیکه ده د تخپته ده د 16 کروڑ روپو د دوسره ټیکه ده او هغه کم چې لګیا دی هغه دغه اوس راغی او په دې میاشت دوه کې پنچن شي نور به ما پبلک هیلتھ سره دی هغه روان دي هغه هم کوم بل خوشخبری دل زه در کوم دا ټوبیل کې موږ ډیری جوړ کو خو اوبه ډیره زیاته زما په خیال چې د 6 لاکھ نه والا در د 7 لاکھ نه زیاده آبادی زمونږه په پی کې 80 کې ده ما یو گریٹ اسکیم 2014 نه والا تر د نن پورې پاغي باندې ما ډیر غټ مهنت شروع کړو د دې مشرانو دوا د 8.5 ایربور اسکیم ده دا باغډیری نه گریٹ اسکیم ده ډایرک منګور تر اتللی هغه مز تاسو له خوشخبری در کوم چې منظور شو هغه منظور شو د دې تبای نه دا نه نه وبنه ز ډیر وړ کېما زب دریم سلورم پنځم کې ما سبق خو چې د دې وبو مسله پدې سمره کم آبادی وا دا مشره نستی ته پې کې 80 کې چې سمره خلق اوري د وبو 80% 70 ماته احساس ده ما تقریبا خپل کیپسيټي ټول نه زیاده به وبو استعمال کړی دا خو زه دا بیا مې چې دا کم ټوبیل چې ما شروع کړی 15-16 ټوبیل دي 45 ټوبیل پاکستان چې جوړ شوی 15 ټوبیل ما سٹارټ کړی دي لکه خلک کوئی کار نه کوي 15 ټوبیل زوړې خبرې خو نه دي دغه شان کپرز نور ایم پی ای غانو کړه بل کړه نو هغه به ډیر کار شو 150 کسانو موږ اعلان کړه د سپایو لپاره د چا سره چې سو غریبان خلک یو سوق په سپای کې برتي کول شي زی درخواست ولوري په دې هفته نیمه کې موږ اخلو ار سوق چي کوي غریبان خلک ایماندار خلک سو کار کول شي زمو ته په اوپن اجازه خان ګلو کړه د ته زمو د غره چې سپایو لپاره 15 کس نور کی غریبان خلک په غرونو کې وګوري زبول عالم دغه شان ارشاد خان دی وګوري دغه شان اختر خان دی وګوري ای ټو زیډ چې زمانه خبري سو کوي ودی ګوري 150 کسان دي هغه کسان چې زمون دشمنان خوشي د قوم د بارخه کار کول شي زمانه پر قابل قدر ده خو بیا که زه دغه تلاش مې ایجوکیشن ته 40 هزار منګه استادان واغستل یو من د کی پی کی تاسو د مان سکول بیات کو چیرې 200 ماشومان دی او چت پینشته ده او بیا چت پینشته نه وي چت پینو نشته نه وي په کرای سکول اغسته د دې دغه بهترین بلډینګ ګوري ګراند ګوري زدل تایلان کوم زبول بل عالم نن مې د ناظم الله سره خبره کوي بل ور دي اجلاس ته هنګامي هغه چې 60 کروڑ روپۍ د سوات د مرکزی حکومتو د وزیر اعظم حکومت او د وزیر اعظم پاکستان باندې هغه چې د نو صوبایي حکومت بندي کړی دي هغه دوی نه ملاويږي او موږ ته تر اوسه پورې د 13 کال بجټ هم نه ملاوي لکه څه ته خبره کوم د 37% په قول ستا مشرق اخبار زنو ستا اخبار ته پوسټ وکا هغه ولي لیکي چې 37% بجټ د صوبایي حکومت را دوله ور کړو او ډیسټریکټ سوات نه زغ شي زنه مس تاسو غوي دا ته پوسټ خپل ځان وکا دا ولي لیکي کده روغ لیکي مته تاسو روغ لیکي اګه ریشي لیکي ولي 37% نشي لګولای زنه ما تا لیکلی دا ته پوسټ توکا دا جواب تور کا زرا ټول خوم ته ما چې 37% بجټ ولې تعلق له چیرې د ډیسټریکټ ناظم نه لپ شوی دی زنه ما تا ویلی غاز مثال لر کوم دوه ویلی جی ما نه دوه دغه کلی اخر نه پښتنه څوک بیا بزو پروګرام زمون ټایم ختم دی وخت دی اوس پینګری لوی ګلی وکړي تاسو واورېدلې شلو کال نو سیاست کوم خو په ځل کېم صاحب وای چې کله منتخب شې مونږ بیا پسترګونه درې درې نو په دې غرونو کې درې نو بر درې یو کار نه بللې لاس نیول براغلې دا ولا براغلې او چې تا واده ماته یې غلې براغلې دی مطمئن کېږي یو کار بللې دا ما مشر دی او ما دا چې مرګره کده زره 50 پیرون زیات دین دل نه زول جرمان اور کوم زب دلې دلې ما دا زه دا زما په خیال دا غره دا ګلو ګوره دا په ګلو دا یو من دا ممبر ده په کار ده من شل کو روپو دوله اعلان کړو خو دې دا خبره کوي زه خبر پوښوم چې دو پیسې لګولې زه پوښوم زه پوېږم چې زه پکې نه دا کړه دا بالکل زبر اګون ته پوښ کوم دې وای چې زما په خوله باندې کار پکې نه کړه زما نو زما په حلقه کې کار نه وکړه دا په ویلج کونسل کې شه ده نه شه ستا ویلج کونسل کې نه ده هغه تا خپل شی دی خدا لګیدل زه متا تا وخم کته تا نو لګیدل یو من زستا زی مور تعالی به خصوص یو کم خبره خو په ایریا کې کی ما ته پته ګوره د په ویلج کې خبره دی وی په ویلج کې ګره د په ویلج کې ما صرف د 14 لاکھ د خپل پړنا ستل نو تاسو مر لګول پدې چې د کې نه نه دا غوا لا ست دا غوا نه دا غوا نه عمران دلې مالې نه نه خو دونه دی زما خو عمران سره کار نشته تا کوم ولشته زما خو محل خپل دولت کې استاد ستا مال نه نه نکاسي بدل وباسم زه اخترا زه جنازګه خپل ما پلار کم ځخه کړ په دوجنګ ویل نه خکړ او دلته چې خدای پاک د غره وړي دلته به زه کوشش کوم چې یار سړی ته کور په کور باندې جنازګه والا ما ته وی چې بازي مسایل ډيري وسایل کمی
لما دا پارا لکه زما خوښه چار سړی ته جوړ کما نو مونږ به ان شاء الله تعالی دا نه مبازي نیم انسان یما زمانه به کیم ایم کیږي خو زه دوه ټول ته ریکوست کوم چې تاسو په ذهن کې صحیح راځي زما سره په مینه محبت کیږي د جمی کشته به چلو وای کړه دا خبرې خو نشته دا عوامي خبره ده تاسو ډیر مننه په دلا کیم صاحب قدرمند کتونکو دا نن نه زمونږ خبرونه مونږ چې دینو د منګوري مزافات او فیض آباد مانکوټ ته غلو ډیر نرم ګرم پروګرام شو منځ کې پکې چې دینو خ ټیک ټاک دی بل سره ډیسکشن هم شو مې به چې هغه په پروګرام کې مونږ نه ریکارډ کړی نننی پروگرام نه کم از کم دومره پیدا شو چې پزلا کیم صاحب او چې د ډایریکټ چیرمن دی د دې عوامي نماینده دی دوسرے دا لوز کو چې هغه غنده پېپونه چې هغه زنګ شوی دی هغه به په پوری توګه بدلومه هغه به چې دغه پړن ورکوم او دغه رنګ یو شمیر نور چې دغه دوه اعلانونه وکړل د وبو په حواله باندې هم دوی چې دغه اعلان وکړو د خلکو لپاره چې د سکوبو تاسو لپاره چې دغه تنظیم درکو دا ونن زمونږ هڅه مونږ کوشش کړی د مشرق لوي دغه هڅه چې دی ولست د خلکو ته سنسه پیدا ورشي د سره پروگرام وخت سره رسې خپل قربانیا احمد خان ته سره پروڈکشن ٹیم اجازت ورکی دا اللہ پامان.